پدے لیکچر کے ومونگا اس دعوی اوچھے کمپیوٹر تا پاسورڈ سنگ اور کول کی گی سیدہ اس کمپیوٹر سا اور کہوں پاسورڈ اور کہوں کمپیوٹر تا پاسورڈ اور کہوں لوں مسترڈی رسیاتی طریقی دی نن داغی نے یہ طریقہ وایو جس طرح کام تھا یہ پاسورڈ ورک اور اول بسدا معلوم کما چزما پد کمپیوٹر بانی پاسورڈ شتا او کنشتا دا اخید معلوم اول دا پر بتا کنٹرول پینل بخلاص کی بیا بارش دی یوزر اکاؤنٹس پانی بکلک کی دل دے لکھی دی ورزما دی یوزر نوم سرے خالد ساحل خالد انڈرسکور بیا ساحل نے کم اکاؤنٹ دے لوکل اکاؤنٹ دے کم یو دے ایڈمنسٹریٹر دے اس کچر تا پدی بانے پاسورڈ وے نو دے دی ایڈمنسٹریٹر نلان دی لیکل پاسورڈ پروٹیکٹڈ کچر تا وے پی اس نشت دے نو دل تزک موتا سنخے نو دا یو طریقہ شو دوئے ما طریقہ دا دا چی دی کی بورڈ نبا وینڈوز بٹن بہو نیسی او ایل بہو ہے کمپیوٹر بسکی لاک بے کی نو بیت تخلاص کا کچر تا پاسورڈ یو وخت خو پاسورڈ بھی وی او کا پاسورڈ یو نو وخت معلوم ہے جی پاسورڈ بھی نشتا ہے اس کو کمپیوٹر بارے پاسورڈ تھا نو کمپیوٹر لسا پاسورڈ اور کوما خود بکم طریقہ بانی دا کمپیوٹر مینج کو تھرو بانی سب تھرو بانی کمپیوٹر مینج کو تھرو بانی دا اس چکم طریقہ زخیمہ دا دسی طریقہ دا چه دا پا ویندو 7 کم ام دا غشانتی دا پا 8 کم ام دا غشانتی دا او پا 10 کم ام دا غشانتی دا پا 11 کم ام دا غشانتی دا یعنی ہر کمپیوٹر دا شکی ناسی ہوتا رسو بجر شکی کمپیوٹر دا پاسورڈ ورکا پس ڈاریک پا ڈاریک کار کا بلوشا سکی گی رائٹ کلک چرتا برا شی مینج دا کلک وکی سے دا غین اوروز تتو برا کمپیوٹر مینجمنٹ گلاوش گلاوش نو را بشی دیکی وکلک کی پس بانی وہ رسی لکھ رہی دی لوکل یوزرز ان گروپس پر دی بانے بکلک کی چکر دی کلک ہوگا داغی نروس تو بچن تراشی دی یوزر فولڈر بانے بڑھا بل کلک ہوگی داغی نروس تو بچن ہوگی خپل یوزر بدی کیوں گو رہی کم دی یوز من یوزر خالد انڈرسکور ساحل شتا کنشتا رائٹ کلک سی لکھ رہی دی سیٹ پاسورڈ بانے بکلک کی پروسیسٹ بانے بکلک کی دلتا پاسورڈ بلک کی دلی کما 1 2 3 لاندی پا اما کا پاسورڈ بیا ہو لکھی 1 2 3 اوکی اینڈ کلوز پاسورڈ واخست لیشو اس رازم کنٹرول پینل تا گورم چاہی آخستے کنے دے آخستے یوزر اکاؤنٹس گورا پاسورڈ پروٹیکٹڈ راہ لے کرانا گلے یعنی معلومی کی چی پاسورڈ واخست کزا چرتا وینڈوز بٹن ہونی سم او ایلو واہما وګوره لاک شو څنګه به تکلیف کوم را پاسورډ واړی نو 1 2 3 نو موږ سو کړو اول طریقه موږ په یوه کمپیوټر ته موږ پاسورډ ورک اوس راځه ما چینج پاسورډ دی لاغې نه پس ریموو پاسورډ اوس چینج ته راځم رائټ کلک مینج دا مینج نو روستا لوکل یوزر ان گروپس یوزر باندې ڈبل کلک یوزر باندې رائٹ کلک سیٹ پاسورڈ پروسیس ورکا پاسورڈ ورکے یوزر کما ASDF اوکے اینڈ اوکے اس طرح شر جے کی دا کمپیوٹر لاک ونڈوز ایل بٹن سرا اول زور کو 1 2 3 نو ماتا سوئی دا پاسورڈ از ان کریکٹ زلی کما ASDF تو تخکاری ہمیں اس زغوارا میں پاسورڈ بھی خیر ریموف کا مخاطہ میں کما تو رائٹ کلک مینج لوکل یوزر ان گروپس یوزر بنے ڈبل کلک رائٹ کلک سیٹ پاسورڈ پروسیس پاسورڈ نور کو کرا تو دوانا بخالی پریگ دی اوکے بس پاسورڈ ختم دا غدری طریقے مونږ ویل پاسورڈ ورکول کمپیوٹر دا پاسورڈ چینج کول
پاسورڈ ریموو کول خو په کومه طریقه باندې مینج کو تھرو باندې سوال دا اوس دا پیدا کی یو کس دی کمپیوٹر لے پاسورڈ ورک کمپیوٹر لا بیرته بند کړی نه دی کلاو دی پاسورڈ دی په دغه وخت کې هیر شو یعنی کمپیوٹر ته پاسورڈ ورکړی دی کمپیوٹر اخلاص ته لا بند کړی نه دی او ته هیر شو اوس په دغه وخت کې به دا کس څه شی کوي چې د خپل کمپیوټر نه پاسورډ لري کړي صحیح ده کنه اوس بس راشم اولو پاسورډ زه ورکړم لایک مینج لوکل یوزر گروپس یوزرز اینڈ رائٹ کلک اینڈ سیٹ پاسورڈ پروسیسڈ 1 2 3 اینڈ 1 2 3 اوکے اوس دا پاسورډ زما نه هیر اوس بس کوم اوس د کمپیوټر چې څومره طریقې ته استعمالوي کنه هلته شرط دا دی اول بزو پاسورڈ د یادی به بنوي اور کې لکه مثال درته کوم مغلا ویلو د خاصه پر راځم ګور زه راځم پاسورڈ ته مینج ادر اکاونټ اندی اکاونټ دی کنه چینج پاسورڈ باندې کلیک وکړه سوې کر اول زوړ پاسورڈ راکه به دوه کینه ویلې کا خو مونږ ته خدا زوړ ځن دی نو اماغه طریقه به استعمال رائټ کلیک مینج او د مینج نو ورسته لوکل یوزر گروپ یوزر باندې ڈبل کلک رائٹ کلک سیٹ پاسورڈ پروسیس پاسورڈ پاسورڈ ختم اس نے ویلی کیوں لکھا اور کہا ختم اس نے کنے ویلی لکھا اوکے وہ ابھی ہی ختم کنے وی اور کے اور کے صحیح شکر زمین طرح میں اخبار پاسورڈ ہو گئی پاسورڈ بار یو شان نہ بل شان بس ما خپل کمپیوٹر پاسورڈ بیٹھتا ہوں مقصد باندې کوئی شو لیدل کمپیوټر مینیج په تر باندې کمپیوټر ته پاسورډ څنګه ورکول کی کچر ته یو چاره پاسورډ هیر شي او کمپیوټر خلاص وي بنکړې نه نو کمپیوټر څنګه پاسورډ بدلي جوړ تاسو